الحمد لله الحمد لله لوليه والصلاة والسلام على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم مسلمان الله تبارک و تعالی ومن او تاسو ټول مسلمانانو باندې ډیر یو لوی مهربانی فرمایل دا لوی کرم او احسان کړی دی چې الله تبارک و تعالی من او تاسو ته د قرآن کریم غونده کې عظیم شان کتاب را کړی دی دا د الله تبارک و تعالی آخری کتاب دی ټول آسمانی کتابونه پای کې سل صحیفی دي او سلور غټ کتابونه دي تورات انجیل زبور او قرآن مجید په دې ټولو کتابونو کې د ټولو نه افضل د ټولو نه اوچت او د ټولو نه لو شان مرتبه او مقام والا کتاب هغه قرآن مقدس دی مخکینی څومره کتابونه چې دي هغه ټول منسوخ شوي دي هغې باندې وس عمل به نه کېږي د هغې تلاوت به نه کېږي تلاوت باندې که ثواب میلاویږي نو هغه د قرآن کریم په تلاوت باندې ثواب میلاویږي او د قیامت پورې به په قرآن مجید باندې عمل کېږي قرآن مجید دا د قیامت پورې آخری کتاب دے قدے بانے با عمل کی گی قدے وجنا قیامت تنیز دی کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تا تشریف راوڑی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ دا دجال دا مردار کولو دا پارا با اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام راولے گی هغه به دجال مردار کی خنزیران یقتل الخنزیرا خنزیران به هم قتل کی او جزیه او ټیکسونه به ختم شي یا به یو سړی مسلمانیږي او یا به جهاد او مرګ ته تیارېږي مسلمانان به سره جهاد کوي یا به کلمه وایي مسلمانیږي به او یا به خپل مرګ ته تیارېږي
جزئی او ٹیکسونه دا پکې هم نه وي. فتوحات په شروع شي. هغه عیسی علیه السلام چې کله قیامت ته نږدې راځي نو هغه به ځان نه مستقل پیغمبر نه وي، لکه بعضې خلک چې ځان ته جماعت المسلمین وایي، څوک ځان ته عثماني جماعت وایي، ډاکټر عثماني، د هغو دا عقیده او نظریه ده چې حضرت عیسی علیه الصلات والسلام هغه مړ دی، هغه بیا نه راځي. قرآن کریم کې الله تبارک و تعالی فرمایي وما قتلوه وما صلبوه، عیسی علیه السلام نه دی یهودیانو قتل کړی دی او نه یې پانسي کړی دی. دا عقیده خو د یهود وه، یهودیان وایي چې موږ عیسی علیه السلام پانسي کړی دی او هغه مړ دی. زموږ او ستاسو د مسلمانانو دا ایمان دی چې عیسی علیه الصلات والسلام په آسمان کې دی او الله تعالی اوچت کړی دی. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی، اے عیسی علیه السلام زه اخلم تعالی را او راوچتوم دی، ورافعک الی خپل ځان طرف ته دې راوچتوم، اسمانون طرف ته دې رابلم. او قرآن کې الله پاک فرمایي و انه لعلم للساعه، حضرت عیسی علیه السلام چې کله دنیا ته راشي دا به د قیامت علامه وي. د عیسی علیه السلام راتلل دنیا ته دا د قیامت علامه ده چې قیامت نږدې را روان دی. عیسی علیه السلام چې کله دغه فتوحات شروع کړي ټوله دنیا باندې به حکومت کوي. نو عیسی علیه السلام به د انجیل دغه خپل کتاب کوم چې په هغه باندې نازل شوی دی د هغې تعلیم به نه ورکوي او په هغې باندې به عمل نه کوي، بلکې په قرآن مجید باندې به کوي. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې عیسی علیه السلام به زما د امتی په حیثیت باندې راځي دنیا ته. نو دا داسې کلام دی چې دا اخیری کلام دی او د قیامت پورې په دې باندې عمل کیږي. دا یو ډېر لوی مقدس کتاب دی، د هدایت کتاب دی. الله تبارک و تعالی هدل للناس، د ټول انسانیت لپاره د هدایت کتاب الله تعالی قرآن مجید را لېږلی دی چې ټول انسانانو ته صحیح عقیده، صحیح اعمال او صحیح طریقه وښیي. د کفر او د شرک او د ناکاره خویونو نه، د ناکاره رسوماتو نه، د غلطو کارونو نه، د فحاشۍ نه، بې حیایۍ نه، د ظلم او د زیاتۍ نه او د ناکار اخلاقو نه خلق منع کړي، او د هغې په مقابله کې د خلکو په منځ کې دشمنیانې ختم کړي، مینه محبت پیدا شي، د صله رحمۍ او د اتفاق او د اتحاد، د عفو او د درگذر تعلیم قرآن مجید ورکوي. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې کله د بادشاہ تپوس وکړو، د حبشی بادشاہ نجاشی چې ستاسو دا پیغمبر تاسو ته څه تعلیمات درکوي او ستاسو څه نظریه ده، هغه ته په جواب کې وفرمایل موږ به له دې نه مخکې چې کله دا پیغمبر موږ ته نه و راغلی نعبد الشجره والحجره، موږ به د ګټو نه ځان نه بوتان جوړول او هغو ته به خدایان وي، هغو ته به سجدې کولې، د ونو بوټو ته به سجدې کولې، زنا به یې کوله، شراب به یې اسکل، خپلې لوڼه به یې ژوندۍ ښخولې، په معمولي خبرو باندې به یو بل قتلول او وجل، ظلم زیاتۍ به یې کوو. چې څومره ناکاره کارونه دي، څومره ظلم او زیاتۍ دی، هغه موږ کړی دی. خو کله چې حضور صلی الله علیه وسلم هغه موږ ته راغی، الله تعالی هغه ته نبوت او پیغمبري ورکړه او قرآن مقدس کتاب نازل شو او د هغه قرآن مجید تعلیمات حضور علیه الصلاۃ والسلام موږ ته وکړو، موږ خپل معبود وپیژندو
چې زمونږ پیدا کوونکی خو یوازې د الله تبارک وتعالی ذات عالی دی، د هغه ګټو د هغه بوتانو د هغې د عبادت نه مونږ خلار شو. خپلې لوڼه به یې ژوندی بیا نه خښولې، هغه قطرحمي نه خلار شو، صدرحمي مونږ کې پیدا شوه او مونږ ټول د یو بل رونه رونه شو، ښه اخلاق او خوینه په مونږ کې پیدا شو. د قرآن کریم دا د هدایت کتاب دی. نو که مونږ او تاسو د دغه کتاب الله د قرآن عظیم د دې قدر وکړو، د دې د حقوقو د ادا کولو کوشش یې وکړو، نو مونږ او تاسو به کامیاب شو. زمونږ معاشره هغه به د خوشحالۍ او د خیر او د برکت معاشره وي، د خوشحالۍ او د کامیابۍ زندگی به مونږ او تاسو تیرو. او الله مکه که مونږ او تاسو د قرآن نه ناخبره شو او قرآن کریم مونږ پرېښودو، یا به زمونږ او ستاسو د دنیا زندگی هم د پریشانیانو وي او د مصیبتونو نه به ډکه وي، او د آخرت او د قبر زندگی به هم د پریشانیانو نه ډکه وي. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي وهذا کتاب، دا یو ډېر لوی کتاب دی، دا د الله تعالی کلام دی، د الله تعالی خبرې دي، د الله تعالی احکامات پکې دي. او زمونږ او ستاسو دین اسلام د هغې بنیادي خبرې پکې دي. الله تعالی فرمایي وهذا کتاب، دا یو لوی کتاب دی، انزلناه، دا مونږ نازل کړی دی. دې پیغمبر د ځان نه رجوع کړی، لکه د مکې مشرکانو، د قرآن کریم مخالفینو، یهودو، هغو به اعتراض کوو چې دا قرآن کریم دې پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی. بل افتراهو، بلکې دا دې پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی. نو الله تبارک وتعالی فرمایل ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا کتاب په دې کې شک نشته دی چې دا د الله کلام دی. او که تاسو پکې شک کوئ او تاسو وایئ چې دا د پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی، او وأعانه علیه قوم آخرین، او بل یو قوم د ده سره په دې کتاب جوړولو کې تعاون کړی دی، مدد کړی دی، نو تاسو هم عرب یئ. دا پیغمبر ده خو په یو مدرسه کې سبق نه دی ویلی، خط کتابت یې نه دی زده کړی، او د ده په ژبه باندې داسې ښایسته کلام جاری شو، فصیح او بلیغ. تاسو خو هم عرب یئ، تاسو که ده مقابله وکئ، د دې قرآن کریم مقابله وکئ، او د دې په بدل کې تاسو یو کتاب جوړ کئ او هغه ولیکئ. دا ټول کافران مشرکان راجمع شول او کوشش شروع کو چې د قرآن کریم په مقابله کې کلام جوړ کی. دوی خپل وسو کو څه کلامونه یې جوړم کړو، او چې بیا وروسته په هغې کې غور او فکر وکړو، بیا په خپلو خبرو پورې خندل چې دا مونږ څه لیکل دي. الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل چې که د ثابت کلام د دې ټول قرآن مقابله نه شئ کولی، نو فاتو بعشر سور مفتریات، بیا د قرآن کریم د لسو سورتونو مقابله وکئ. او د قرآن کریم یو سل څوارلس سورتونه دي، نو تاسو د لسو سورتونو مقابله وکئ، او د قرآن کریم د سورتونو په شان لس سورتونه جوړ کړئ او راوړئ پیش کړئ. نو د هغې مقابله هم ونه کړه. دوه چیلنجونه قرآن کریم کې الله تعالی ورکړو، اخري چیلنج یې بل ورکو په سوره بقره کې. الله تعالی وفرمایل وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله، کچری ستاسو شک وي په دې قرآن کې چې دا قرآن د الله کلام نه دی، دا د الله کتاب نه دی، اعوذ بالله من ذلک، دا د پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی، نو تاسو جوړ کړئ. فأتوا بسورة من مثله، تاسو د قرآن کریم د یو سورت مقابله وکئ او یو سورت جوړ کړئ
او پیش کې راوړی. نو د یو صورت مقابله هم ونکړه. حضور صلی الله علیه وسلم سوره کوثر چې دا د قران کریم د ټول نه لنډ صورت ته درې آیاتونه باندې مشتمل دی. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دا د ټول نه لنډ صورت ته د قران کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه صورت مبارک په یو کاغذ باندې ولیکو او یو صحابي له ورکو ویدا صورت واخلا او خانه کعبه ته زوړن کا. دغه مشرکان او عربو با کلامونه جوړول، اشعار به لیکل په عربی باندې او هغه به خانه کعبه ته زوړن کړو د دې لپاره چې څوک د دې کلام مقابله وکړي او داسې کلام جوړ کړي. هغه د فصاحت او د بلاغت دور او زمانه وه. د دوی یو مشر و، هغه به په دې کاغذونو باندې ګرځېدو چې کم کلام به ډېر ژور و، مختصر یو څو الفاظ و، په هغه کې بدن نه ډېر لوی مطلب و، د فصاحت او د بلاغت نه به ډک و. نو هغه یو کلام به یې پرېښودو، هغه یو کاغذ به یې پرېښودو او د خلکو ته به یې ووي تاسو د دې مقابله کوئ، د دې په مقابله کې نور جوړوئ. نو نبی علیه الصلاة والسلام دغه سورې کوثر ولیکو، انا اعطیناک الکوثر، او صحابي له ورکو وې دام خانه کعبې ته زوړن کا چې دوی د دې مقابله وکړي. هغه د دوی هغه مشر، هغه افصح الفصحاء ابلغ البلغاء کوم چې په دوی کې و، هغه دې کاغذونو باندې داسې ګرځېده، دا ټول یې کتل په نمبر نمبر باندې، پاکې به سوچ او غور کوو. آخر دا چې دې صورت ته کله راورسېد، سورې کوثر ته، انا اعطیناک الکوثر، نو د ډېر ساحته پورې دې ته ولاړو او کتلې، په دې کې غور او فکر کوو. څه وخت وروسته د دغه ځای نه روان شو، بیا دې نور باندې داسې وګرځېد، چکر یې ولګو، دې ټوکړې له بیا راغې، بیا دې ته ودرېد، ډېر ساعت ولاړ دی او سوچ پکې کوي، فکر کوي. په دریم ځل چې کله بیا راغې ودرېدو، نو د دغه کافر مشرک د خولې نه بې اختیاره د دغه مشرک کافر د خولې نه وختل، وما هذا كلام البشر، دا د انسان کلام نه دی، انسان داسې کلام نشي جوړولی. مختصر یو درې جملې دي او دې کې دننه ډېر لوی بحث دی، د فصاحت او د بلاغت نه ډک دی. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دا هغه مشرک او کافر، هغه فصیح او بلیغ، هغه د دې خبرې اقرار وکړو چې دا د انسان کلام نه دی. نو قرآن کریم کې الله تعالی وفرمایل چې فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، که تاسو د قرآن مقابله کې یو سورت جوړ نه کړو نو داسې کولی هم نه شئ. او بل ځای کې الله تبارک وتعالی فرمایي قل لئن اجتمعت الانس والجن، لئن اجتمعت الجن والانس على ان ياتوا بمثل هذا القران.